السلام علیکم. پروګرام سره زه یم ستاسو کوربه سلمان اورکزی او تاسو اورئ FM 98.2 ریډیو کست اواز. ګران اوریدونکو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په کوهاټ یونیورسيټي کې د MLT په نوم یو ډپارټمنټ لانچ شوی دی. د ډپارټمنټ په 2019 کې شروع شوی دی او د MLT له تر اوسه ځان ته خپل ډپارټمنټ نه دی جوړ کړی. د دې مایکروبیولوژي ډپارټمنټ په نگراني کې کار کوي، یعنی فی الحال د مایکروبیولوژي ډپارټمنټ کې راځي، خو امید ده چې ډیر ژر به ځان ته یو خپل ډپارټمنټ جوړ شي. په نن پروګرام کې به موږ په دې خبرې کوو چې MLT څه ته وایي، د دې مطلب څه دی، د دې مقصد او ابجیکټیو څه دي. نو د دې لپاره په نن پروګرام کې موږ سره ملما دی جناب ذاکر صاحب. ذاکر الله صاحب په MLT کې BS کړی دی او په مایکروبیولوژي او په ایمونولوژي کې ماستر هم کړی دی او نن سبا په کوهاټ یونیورسيټي کې د MLT ډپارټمنټ کې لیکچرر دی. ذاکر الله صاحب ډیره مننه چې موږ ته مو وخت راکړو. السلام علیکم سلمان، تاسو ډیره مهرباني چې تاسو زه د پروګرام ته راوختلم او د MLT باندې خبره کولو موقع راکړه. تاسو ډیره مننه ذاکر صاحب. ذاکر صاحب، ټولو نه اول که تاسو په MLT باندې رڼا واچوئ چې MLT څه ته وایي. سلمان صاحب، MLT مطلب دا دی میډیکل لیبارټري ټیکنالوژي او MLT موږ سره څومره په لیبارټریز کې د څومره ټیسټونه کیږي یا څومره بیماریانې د هغې لیبارټري کې تشخیص کیږي، هغې دپاره څه قسمه تجربې کیږي یا څه قسمه په دې کې موږ فایندینګز کوو چې یو بیماري د هغې وجه څه ده، هغې دپاره کوم ټیسټ پرفارم کیږي، هغې کې څه کمی راشي څه زیاتی راشي. نو دې دپاره موږ دا MLT پروګرام سٹارټ کړی دی. جی، د MLT اوبجیکټیو څه دي، دا ولې ضروري دی ذاکر صاحب؟ MLT دې دپاره ضروري دی چې چونکې وخت سره سره نوې بیماریانې راځي او نوې اډوانسز راځي، نو د دې بیماریانې او د دې تشخیص لپاره اډوانس ماشینز، اډوانس ټیکنیکس او اډوانس ټیسټونه راځي. نو د MLT مقصد او ابجیکټیو دا دی چې موږ سره یو داسې خلک تیار شي، یو داسې الایډ هیلث پروفیشنل تیار شي چې هغې د څومره ټیسټونه دي، څومره بیماریانې دي، هغې په ښه طریقې سره کولی شي او یو بیماري په اسانۍ سره او په ارزانه قیمت سره او زر یو بیماري معلومیږي. دې دپاره دا د MLT ابجیکټیو دی. جی، په MLT کې مین سبجیکټ کوم دي؟ MLT کې موږ سره یو ډیر غټ فیلډ دی. په دې کې مین سبجیکټ چونکې دې ته بعض خلک پیتالوجي هم وایي، نو بیماریانو سره ریلیټډ که هغه د وینې بیماري وي نو هغه موږ هیماټالوجي کې ډسکس کوو، که هغه د جراثیمو بیماري وي نو هغه موږ مایکروبیولوجي کې هغې باره کې وایو، لکه څنګه دا وایرس شو یا بیکټیریا شوه یا نور دې سره ریلیټډ شو. که هغه په نور جسم کې د نور داسې کیمیایي مسلې وي نو هغې دپاره کیمیکل پیتالوجي شو، یا که داسې وي د مختلف غوښې ټیسټونو دپاره یا کینسر ټیسټونو دپاره یا نور دپاره، هغې دپاره چې کوم بایاپسي کېږي نو هغه موږ هیسټوپیتالوجي کې وایو. نو دا څلور غټ چې کوم فیلډز دي په میډیکل لیبارټري ټیکنالوژي کې، دا څلور غټ فیلډز دي په دې کې، او په دې کې موږ څومره بیماریانې دي هغه ټولې پکې وایو او د هغې متعلق څومره ټیسټونه دي هغه ټول ټیسټونه پکې کوو. جی، د MLT ذاکر صاحب، که تاسو زموږ اوریدونکو ته دا ووایئ چې د MLT میډیکل کوم سایټ کور کوي؟ دا میډیکل لیبارټري ټیکنالوژي چې کوم دا موږ سره هر یو فیلډ کور کوي ریلیټډ ټو د ډیزیزز، بیماریانو سره چې کوم یو فیلډ کوم یو قسم بیماری وي په هغې کې د هره بیماري پکې ویلی شي او هر بیماری متعلق په دې کې اول سټوډنټس په هغې باندې پوهیږي چې دا بیماری کېږي د څه د وجې نه او دا بیماری خورېږي د څه د وجې نه، د دې بیماری بیا موږ تشخیص په لیبارټري کې څنګه کوو. نو په دې کې موږ هر یو سایټ پکې فیلډ کوو، که هغه د هیماټالوجي وي، که هغه کیمیکل پیتالوجي وي، که هغه ایمیونالوجي وي، او که هغه مایکروبیولوجي وي، که هغه هیسټوپیتالوجي وي، هر یو فیلډ ریلیټډ ټو ډیزیز هغه موږ په دې کې کور کوو. ذاکر صاحب، که زموږ سټوډنټانو ته تاسو دا ووایئ چې د MLT سکوپ څومره دی؟ سلمان صاحب، MLT خو داسې دی چې MLT موږ سره یو ډېر وسیع فیلډ دی او په دې کې MLT کې almost according to my information اوسه پورې more than 10 fields دي پکې په MLT کې، که هغه واړه دي یا هغه تیر، نو ټول چې راجمع کې more than 10 fields دي. نو MLT چې وکړي نو ته هر سایټ ته تلی شي په فیوچر کې، یا که ته خپل لیب سیټینګ کې،
کته نور داسې هیلث سره ریلیټډ پروجیکټس کیږي او کته ټیچینګ سایډ ته راځي کته ریسرچ سایډ ته ځي کته ځان ته هاسپټل سایډز کې انوایرنمنت الته د ریلیټډ ټو لیب ډایګنوستکس نه هغه ځان ته سیټ کی نو دا ټول خبرې په ایم ایل ټي کې راځي. ذاکر صاحب کا یو کس ایم ایل ټي کې بی ایس یا ایم ایس وکړي نو هغوی دپاره د جاب اپورچونټي څه وي؟ ایم ایل ټي یو داسې فیلډ دی چې یو ټیکنیکل فیلډ دی نو هغې دپاره هر سړی چې کوم ایم ایل ټي وکړي نو هغه کې دومره کیپیبلیټي وي چې هغه خپل ځان ته لیب سیټینګ کولی شي یا ان کیس داسې وي چې هغه هاسپټل کې لیب ټیکنالوجسټ هغه دپاره پوسټ وي بی پی ایس 16 بی پی ایس 17 زمونږ ډېر ملګري په هغې باندې اوس اپوینټ شوي دي او کار کوي لګیا دي او نور هم اوس هغې باندې سیټس راځي. نو که ګورنمنټ سایډ ته وګورئ په هاسپټلز کې نو هغې دپاره لیب ټیکنالوجسټ وي او که یونیورسټي سایډ ته وګورئ په هغې کې لیکچرز وي نو لیکچرز زه پخپله ما چونکې بی ایس کړی دی ایم فل مې کړی دی او پی ایچ ډي مې لا نه دی کړی خو فیلډز دا دی چې په هغې کې هر یو سایډ ته تللی شي که ته ځان ته خپل لیب سیټینګ کې نو هلته هم تللی شي او که ته هاسپټل کې یا نور داسې د ډبلیو ایچ او والا پروجیکټس دي هیلث سره ریلیټډ پروجیکټ په هغې کې دی کار کولی شي. مختلف کیمیکل انډسټریز دي یا څومره د هاسپټل سره ریلیټډ انسټرومنټس دي لیبارټري انسټرومنټس دي یا میډیکل انسټرومنټس دي په هغې کې چې موسټلی ریلیټډ ټو لیبارټري په هغه کمپنیز کې دی کار کولی شي. فارن کنټریز کې چې کوم دي د هغوی ډېر زیات سکوپ دی زمونږ ډېر ملګري داسې دي چې هغه په دې ګلف کنټریز کې نو هغوی ته ډېر های پیډ سیلریز ملاویږي. زمونږ په کنټري کې هغوی ته مختلف فیلډس کې ریلیټډ ټو الایډ هیلث ساینسز په هغې کې هر فیلډ کې زمونږ ملګري موجود دي کار کوي لګیا دي. او ذاکر صاحب تاسو د جاب اپورچونټي دا خبره وکړه نو ان جی او کې داسې مواقع میلاویږي د سټوډنټانو ته مطلب چا چې ایم ایل ټي کې بی ایس کړی وي یا ایم ایس کړی وي په ان جی او سایډ کې ته دو دپاره څه اپورچونټي وي؟ بالکل زمونږ ډېر داسې ملګري اسپیشلی د کله چې دلته کې په کې پی کې یا اپریشنز وو نو زمونږ څه ملګري وو هغوی په ان جی اوز کې کار کړی وو ان جی اوز کې چې هغوی کوم ډایګنوسټک سایډ دی یا هیلث سایډ دی نو په هغې ان جی اوز کې هغوی کار کړی وو او څه ملګري اوس هم پکې لګیا دي اسپیشلی په دې ټرایبل ایریاز کې نو ان جی اوز کې هم دي ته ایریاز دا شته دي چې دی اویل کولی شي. جی ذاکر صاحب کا دا موږ اورېدونکو ته ووایي چې مطلب یو کس ایم ایل ټي سټوډنټ وي یا هغه ایم ایل ټي کمپلیټ کړی وي یا بی ایس کړی وي یا په هغې کې مصر کې د هغې نو د هغه کسانو په معاشرې کې څه رول ادا کولی شي؟ یس د دې کسانو په معاشرې کې ټول نه اول رول خو دا دی چونکې دوی ته پته وي چې یو بیماري خورېږي څنګه نو فرسټ آف آل دوی دا کولی شي چې بیماري کمولی شي. لکه فار ایگزامپل څنګه ان کیس آف د چې کوم کورونا پینډیمیک راغلی و په ټوله دنیا کې اوس هم دغه ایشو ده نو دوی دا کولی شي چې ټول نه اول د بیماري خورولو هغې کمولو کوشش کولی شي یو بیماري خورېږي څنګه هغه کم کړي. دویم چې یو بیماري خوره شي نو د هغې بیا معلومولی شي چې یاره یو بیماري د څه د وجې نه خوره شوه او د دې وجه څه ده دا بیماري کوي څوک ایجنټ یې څوک دی بیکټیریا ده وایرس دی څه بل څه دی او بیا هغې دپاره دا هم کولی شي په فیوچر کې دی په دې باندې ریسرچ کولی شي چې یاره یو بیماري راغله اوس د دې بیماري علاج څه دی د دې علاج هم دی دریافت کولی شي یا په دې باندې دی ایکسپریمنټ کولی شي. نو څومره بیماریانې چې راځي د هغې خورېدل د هغې تشخیص کول د هغې علاج کې هیلپ ورکول دا ټول یو کس چې چا ایم ایل ټي کړي وي هغه دا ټول هر څه کولی شي. ډېره مننه ذاکر صاحب. اورېدونکو ته به وایي چې موږ سره ذاکر صاحب د وخت په پروګرام کې موجود دی موږ خبره کوو د ایم ایل ټي په باره کې د ایم ایل ټي د کوهاټ یونیورسټي د ایم ایل ټي ډپارټمنټ په باره کې. نو ذاکر صاحب لکه څنګه چې موږ په شروع کې د پروګرام په شروع کې موږ ویل چې د کوهاټ یونیورسټي چې کوم ایم ایل ټي ډپارټمنټ دی دا د مایکرو سره ریلیټډ دی یا د هغې په نګرانۍ کې کار کوي. نو که اورېدونکو ته دا ووایي چې د ایم ایل ټي چې کوم دی دا د ایم ایل ټي او د مایکروبایولوژي په منځ کې فرق څومره دی؟ د ایم ایل ټي او مایکروبیولوژي یو بل سره ډېر زیات ریلیټډ دي. ایکچولی اوس چونکې ایم ایل ټي نوې فیلډ دی دلته په زموږ کسټ یونیورسټي کې نو هغوی انیشیلي انډر د سپرویژن آف مایکروبیولوژي ډپارټمنټ هغې کې ورکړی دی خو په دې باندې اوس کار لګیا دی چې ایم ایل ټي ځان ته بیل ډپارټمنټ جوړ شي. د ایم ایل ټي او مایکروبیولوژي یو بل سره داسې تعلق دی چې مایکروبیولوژي وایي چې څومره جراثیم دي د هغې سټډي کولو ته هغې نو
MLT کې مایکروبیولوژي شته دی. MLT کې مایکروبیولوژي یو پارت دی. خو مایکروبیولوژي ځان ته یو ډپارټمنټ دی، ځان ته یو فیلډ دی. مایکروبیولوژي کې موږ سره میډیکل مایکروبیولوژي، انوایرمنټل مایکروبیولوژي، سویل مایکروبیولوژي، میرین مایکروبیولوژي او انډسټریل مایکروبیولوژي دا ټول پکې راځي. ٹھیک شو؟ خو په MLT کې د مایکروبیولوژي صرف میډیکل مایکروبیولوژي پارت دی. ٹھیک شو؟ د میډیکل مایکروبیولوژي دا د MLT یو حصہ ده. او MLT کې میډیکل مایکروبیولوژي نه علاوه نور ډیر زیات فیلډ هم شته دي. نو دا فرق دی پکې. جی ذاکر صاحب، موږ لکه څنګه د MLT په فیلډ باره کې موږ خبرې کوو، نو د موږ د کوهاټ یونیورسيټي MLT ډپارټمنټ کوم دی، دې باره کې تاسو څه وایئ؟ د دې مستقبل څومره روښانه دی؟ ماشاءالله زموږ د کوهاټ یونیورسيټي کې د MLT ډیر زیات کسان راځي او ډیر زیات سټوډنټس پکې اپلیکیشن جمع کوي او ډیر کم کسانو ته پکې اډمیشن ملاویږي. د ماته فیوچر کې دا معلومیږي چې ان شاء الله د MLT ډپارټمنټ به د کوهاټ یونیورسيټي کې ډیر ښه رول وي او دا ریجن کوهاټ سره څومره ریجن دی، کرک دی یا دا څومره د ایریاز دی موږ سره دی کې به ان شاء الله دا څومره سټوډنټس دی نه فارغیږي، دی به په د هیلث سایډ کې ډیر ښه رول ادا کوي او د دې علاقې چې کوم هیلث ایشوز دي هغه کې به کمولو کوشش کوي او پای کې به امپروومنت دی راولي ان شاء الله. ذاکر صاحب، په اخره کې به زموږ د ټولو سټوډنټانو لپاره یا خاص کر هغه سټوډنټ چې کوم غواړي چې زه MLT ته راشم، هغوی لپاره به څه پیغام ورکوئ تاسو؟ دا MLT موږ سره چونکې داسې فیلډ دی چې میډیکل سره ریلیټډ دی، نو کوم ملګري یا کوم سټوډنټس هغه چې MBBS ته تلل غواړي خو MBBS هغه په څه وجه ونه کړي شي یا ډیر خلک څه وایي چې یاره زما زوی ډاکټر جوړ شي، نو ان کیس که هغوی ډاکټر جوړ نشي، MBBS نه علاوه نور هم په میډیکل کې داسې فیلډز ته چې هغوی د په معاشرې په امپروومنټ کې په معاشرې کې ډیر ښه رول ادا کوي، ډیر ښه کار پکې کوي، نو هغوی دپاره دا چې څومره الایډ هیلث ساینسز والا فیلډ دي خاص کر د MLT، نو MLT په هر حواله سره هغه الکانو دپاره ښه زبردست دی. څوک چې MBBS نه پاتې شي نو بیا دا ښه زبردست فیلډ دی. دې ځان ته هم یو داسې فیلډ دی چې دا د ډاکټرانو غوږونه او سترګې دي، نو دې دپاره MLT یو داسې فیلډ دی چې دې هر ځای کې خپل کار کولی شي، که هغه په هاسپټل سایډ وي، که هغه په ټیچینګ سایډ وي، که هغه په انډسټریل سایډ باندې وي او چې که هغه نور هیلث سایډ کې وي. ډیره مننه ذاکر صاحب چې تاسو خپل قیمتي وخت ناڅه وخت مونږ ته وویستو. نو اوریدونکو لکه څنګه تاسو واورېدو د کوهاټ یونیورسيټي د MLT ډپارټمنټ په باره کې، نو آینده به انشاءالله په یو نوي پروګرام سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. نو تر هغې وخته پورې به ذاکر صاحب ته یو ځل بیا مننه کوو. ډیره مننه چې تاسو مونږ ته وخت راکوو، مونږ اوریدونکو لپاره مو وخت راکوو. ډیره مهرباني، ډیره شکریه ستاسو د مننې کوم. نو اجازت غواړو. د الله په امان.